السلام علیکم د دی خان بابا کلیکشن نو سردار نیو ډیزاین راغلی دا تاسو کته بالکل پیور معنی وایټ معنی دا نیو ډیزاین دی مون سره بالکل فریش دا تاسو کته شي چې کم کم ډیزاینونه راغلی تاسو مخه دا مونږ وسیګو چا ته هم پکاري آنلاین اورډر کول شي صحیح ده خان بابا فلات هاوس دا هر قسم ڈیزائن تاسو ته ملاوی گی دیکھ پیور بانے دا ڈیزائن دے دا دے رکھ رہے یو راسا دا ڈیزائن دے یو دا یو دے دا دے دا ٹول ڈیزائن نا دے دا تاسو کتے شی